تناب سے دټول مخکې موږ تاسو ته د آزاد نیوز په شیشه باندې هر کله وایو بعد دا غینه موږ د خپل ټول ټیم د طرفه چې تاسو ته مبارکباد پیش کوو چې تاسو یو ډیر خپل مقابله وکړه او په دغه مقابله کې تاسو په خپل ویلج باندې فرست پوزیشن واغستو نو تاسو موږ ته دا وایي چې دا کوم پوزیشن تاسو واغستو ستاسو څه خیال دی چې په دې کې تاسو سره د عوام څومره ساتو ستاسو خپلې کړمې سوروي او ستاسو سره د اردګرد یار دوست د خپل مین څومره منډې تړلې اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم اول خود دا آزاد نیوز دا ٹیم شکریہ ادا کوما او استاسو ډیرا مننا اللہ ما بات ساتے چې تاسو زمون خوالا زمون دا مبارک باد پار را لے دا الیکشن کی خو کینڈیڈیٹ ټول ودری دلو خو ز د سروبی دا عوام د مشرانو د کشرانو د امزولو د ټولو ډیره شکریا ادا کوم چې هوی زما سره خو ننګ وکړه پښتو یې وکړه غیرت ما سره وکړه او مالې هغه عزت راکو چې د دومره عزت په ز قابل نوم نو زما د خدمت دومره دا د دې عوامو زما سره مینه وا د دې کشرانو د مشرانو د امزولو زما خدمت دون نو او د الله تعالی خصوصی رحم تلنو غندره تو وای چې د ستاسو په علاقې کې کچره تاسو وګورئ نو ستاسو تعداد ستاسو رټ چونکی چې بل کم ویلج دی هغه د غازی بابا دی ستاسو د علاقې وټم سیوا دی بیا ستاسو په علاقې کې چې کم نه نو کم اوټ چې استعمال شو هغه اوټ په صحیح طریقه استعمال نشو کو د دې وجوهات سو چې ستاسو نه چې کم دی د نازیمه سیټ غازی بابا ته لاړو کچر ستاسو دا اوټ په یو ځای استعمال شوی وي نو ستاسو دا نازیم او ستاسو دا نائب نازیم دا به دواړه په سروبی نو پاتې شي نو د دې وجوهات سو چې ستاسو نه د نازیمه سیټ لاړو غازی بابا ته خبره خو ما نه کوله خو ستاسو سوال کو نو جواب زما حق شو چې تاسو له جواب درکم وړاندې خو غلطی زمونږ د کینډیډیټ وو چې مونږ ودرېدو پنځه کسان خو پای کې ما خپل لستړې وکړله د کلي مشرانو ته مې ووي سو کینډیډیټ ته مې پکې ټلیفون وکړو بیا مې مشرانو ته ووي چې تاسو په دې کې جرګو کې خیر دی په جرګې په ذریعه ما ته ووایه چې ته کښېنه خدا سے مخامخ زده کنه شم کې ناستې سبب را پسې خلک ووایي چې یاره دای پیسې واغستې کښېناستو ویره د کښېناستو نو تاسو دې له یو طریقه جوړه کړې مشرانو دا طریقه جوړه کړه چې یاره موږ به تاسو له خسوڼي وولو ځکه چې هلته غازی بابا کې درې ولاړې دلته پنځه ولاړ دي آلرېډي اوټ په درېو تقسیمېږي یا په پنځو نو دې کې خو به پرخ راځي خو سوچن کسان داسې وو چې هغوی د هغې خسوڼي نه هم انکار وکړو چې یاره موږ نه کوو موږ به خپل الیکشن لړاوو نو هغه سسټم هم وړمبې کې غلط چې دویم بیا هغه سسټم هم کلیر کړو څنګه چې مخکې فیصله کلی کړې وه غازی بابا ووټ چې وو په غازی بابا کې پاتې شو هغوی په خپل ووټ تخ دغه کو پل کو مونږ دلته خپل خو دلته پکې بیا چند کسان داسې وو چې هغوی د پټې په ذریعه زمونږ نه ووټ بار کو نو زه هغه شان په لیډ کې راغلی وم څنګه چې زه مخکې ناظم شوی وم په هغه کې لیډ کې زه بیا رالم زه په کلي باندې ښه په ښه په سکور لاړم تقریبا په نبے زما ووټونه زیاتو د نورو کینډیډیټونه خو د کلی چند کسانو چې هغوی د پټې په ذریعه باندې زمونږ ووټ غازی بابا کسانو ته ورکو نو هغوی زمانه په تقریبا په 30 ووټ باندې کم راغلی خو دلته ورته 60 ووټ میلاو شو نو هغوی په 30 لیډ باندې زمانه لاړو نو دا زما د کلی عوامو چې دي نو دا هغوی غلطي نه وه دا د چند کسانو غلطي ده اول زمونږ د کینډیډیټو غلطي ده چې مونږ 15 کسان ودرېدو هغوی درې ودرېدو بیا دغه چند کسان چې دي چا چې د کلی حق په خپل باندې بل کلی ته والکو نو د دې وجې نازیمي زمونږ نه غازی بابا ته لاړه کتونکو تاسو د تاج نواب خان خبرې دا سره موږ جاری ساتو خو د ټولو نه د مزي خبره دا ده چې په 2021 بلدیات کې چې کوم دی دا څومره بلدیات د الیکشن وشو ټول کینډیډیټ پاسو خو په دې وخت کې چې مونږ د تاج نواب د خوشحالي په کوم انداز ولیدله د دې ځای عوامو څنګه چې دلته کې به تاسو اورېدلي چې په ودونو کې اکثر چې کوم دی نو د واده الک پکټ خېجوشي لیکن دلته کې په الیکشن کې چې کوم دی نو تاج نواب پکټ خېجوشي دا ملګري چې کوم دی خو په جشن دا خو په طریقه مناوي پای کې چې کوم دی هغه خپل خوشحالي په کوم انداز مناوي نو راځي چې په هغه لږ نظر واچو آپ سے گزارش کریں گے اگر ابھی تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سب سے پہلے آپ ہمارا یوٹیوب چینل سبسکرائب کیجئے اور ساتھ ہی بیل آئیکن کی بٹن کو پریس کیجئے تاکہ ہمارا ہر آنے والی ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے
کو تاسو د تاج نواب صاحب د خوشحالی هغه انداز مو کتو چې د دې ځای ملګرو د دې ځای د کلی خلکو چې کوم دی په کومه طریقه باندې د تاج نواب استقبال وکړو د هغه خوشحالی منو کړه او تاج نواب صاحب درته وایي چې تاسو چې کله په دې کټ باندې ختئ نو تاسو ته څنګه فیلینګ کېدو په دې کټ چې تاسو کله د عوامو برخه ته کولای زما د تنظیم د نوجوانان چې دي نو زم په دې رانې مزیم په ځان نیم پوهه کړې خو په کټ کې ناست وم چې کتم نو بس بې پاوا کړې وم دا ردوی هغه مینه وه زما سره هلته ینګ یو جنریشن دی دا زموږ سره خدمت کوي بعضې خبرې داسې راشي چې مونږ د دوی د زړه دپاره هغه خبره چې دی نو وکړو مونږ ته پکې محسوس شي چې خیر دی دا پکې لکه د مشرې د دغه سره دا څیز ډېر خوند نه کوي خو اوس داسې چللی چې د دې کسانو نه خدمت علي نو څه نا څه به د دوی زړه ته هم ګوري نو دا ردوی هغه خوشحالي وه دا دوی هغه خپل د ډاغه جوش وه زما سره مینه وه په دغه وجه باندې دوی لکه زما سره دا د ماشومانو هغه دغه وکړو چې خپل د مینې هغه اظهار یې وکړو تاج نواب ادارا ته ووایه چې خوشحالي خو حق ته ځکه چې دوی به ډېرې ستړي کړې وي خو دا راته ووایه چې اوس په دې وخت کې چې دا کومو خویندو میندو د سروبي ستاسو د ویلج تاسو باندې دا ننګ وکړو په تاسو یې دا په دې ستاسو باندې یو بیره بیا تاسو د جیت هغه سیرۍ تاسو ته در غاړې ته کړه په تاسو باندې د ذمواري هغه پټکې بیا کېښودو او بیا تاسو چې کوم دی نو پاس کړی په تیر الیکشن کې هم تاسو آزادونه ولاړوئ هم دغې عوام تاسو پاس کړی وئ دوباره بیا دغې عوام تاسو د آزادونه پاس کړی د دغې عوامو شکریا به تاسو چې کوم دی په کوم انداز د دغې عوامو ادا کوئ ملک صاحب زما سره خدا سي الفاظ نشته چې زه د خپل عوامو د خپلو کشرانو مشرانو امزولو خویندو ادا کما نه داسې الفاظ لرم او نه ماته یادیږي او نه به یاد شي ځکه چې زما د وړاندې درې درې غنټې زما د کلي دا غیرتمند خلک په قطار کې ولاړې د ووټ تاچولو لپاره نو زما سره داسې الفاظ نشته دي چې زه د دوی پی د دوی شکریا ادا کړم زه نه لرم داسې الفاظ زما له غواړي چې زه د دوی په خپو کې ورغړم خو بیا به هم زه د دوی شکریا ادا نه کړم او ان شاء الله تعالی زما د خپل غیرتمند پښتنو رونو ته دا پیغام دی چې دا کم کمی دی سروبي کلی ترا راغینن نو دا کمی به ان شاء الله زه دوی ته نه محسوسوم د دوی کار هم هغه شان کیږي څنګه چې ما مخ کې کړی ان شاء الله څنګه چې می غازی بابا له کړی دی کا وې دل تراغلی دی ما د به حیثیت یو ملما خ قدر کړی کار مول په ټیم کړی دی او ان شاء الله تعالی زبا دی خپل کلی ته دا کمی هیڅ کله مخصوص نکم ان شاء الله چې زما سومره وسی نو زبا د دوی خدمت کوم ډیر مننه تاج نواب صاحب تاسو ډیره مزیدارې خبرې وکړې یقیني خبره ده کتونکو داسې سچویشن کې داسې عوام او داسې خلک چې بیا د داسې کینډیډیټ سره داسې سات ورکې نو د یو خلک کینډیډیټ بیا دغه شنتې خوږې خبرې هم د الله نه دا سوال کوو چې الله دې تاج نواب خان په دې خپل سیټ باندې په دې خپل ځای باندې سرخرو کړي او الله تعالی دې هغه له دومره اختیارات او دغه په لاس کې دومره وس ورکړي چې هغه د دغه عوام د ننګ پښتو او د دغه عوام د سات ورکول په یو ښه معلوم باندې او په یو ښکلي طریقه باندې منو کی او د هغوی په امیدو باندې پوره پوره کوشي تر بل پروګرامه پورې ملک سلطان نور کی اجازه د الله په امان.